که پر رضا تیار نه صبر وکا تا نمبر تیر ک او زما د مولا نمبر روان دی انشاءالله. پاکستان کې پیرانو تبلیغیانو سپین پټکی سره انقلاب راغی او انشاءالله پاکستان کې زیړې پګړې سره انقلاب روان دی انشاءالله. مفکر اسلام مفتی محمود سے دا قافلے سرخیل عالم دین کئی مرتبہ امینم پاتې شو طالبانو سټوډنټانو ته په درس کې وی داغه تکي کلام سپیرو اب بیا سپیرو سپیرو موبایل سیده کا سپیرو نه هر چاته به سپیرو توجه او کو اوس من پیژنې قاضی حمید الله جان وہ شخصیت دا پنجاب کې خزې سړکونو ته راوتې د ښځو ریس هغې ته میراتن ریس وي اټولې ښځې قاضي حمید الله جان صاحب ډیته کړې وي دا کریډټ د 400 شب قدر دی. توجه نو قاضی صاحب بھی سپیرو ماته د پنجاب یو طالب وی قاضی صاحب بار بار فرماتے ہیں سپیرو سپیرو تو یہ سپیرو کیا ہوتا ہے اس پنجابی د سپیرو نہ خبر میں قاضی سے فرماتے ہیں منحوس کے بچے کتاب کی طرف دیکھو سپیرو ندار چخپل تکے کلام ہے وہ زما تکے کلام سے شہر ہے مونسر نوشیرہ کی تبلیغ والا امیر صاحب دی داغا امیر صاحب تکے کلام دے کہ سمر بیان کہ کچے نمبری بیان نہیں داغا تکے کلام دے او بیان دا سکی اچھے بیان شروع کی اغوی کامیابی اللہ پا دین کے خدا اللہ برازی کو گشت بکو تعلیم بکو شبی جمعہ شبی دوار لبزو زورتیم امیر سے پدر باندے خلقم چارج کے اوزانم چارج کے بعض خلق بیان کے جو ہے ہوئی بعض خلق تک کلام چیدی او بعض خلق پا بیان کی چکم دی او دا چکم دی والا شب قدر کے دیر دی اللہ دی دیر کی اللہ دی دا 400 مرکز مسجد نورم آباد کی او اللہ دا پیخور مرکزم آباد ایو سڑی بیان کی چکم دی دیر وی چالے دڑ کو زما توجہ شکر دی دیر لدڑ کرنے دی پا بازو کی باقیدہ خارق لگولی زورتیم زن برنان واخلے چرتا زیاد نشی توجہ نچاوتے بیان کو خدا چکم دے پکی مو آیا غوطوے کو سوک میں سر دا تنی غس کی چکم دی کسوک میں سر دا تنی غس کی چکم دی وہ بلڑما دا چکم دی بہرحال چند گزارشات اختصار سرا ختم القرآن حفظ ناظرہ یو حافظ مال راشد دلتا یو حافظ توجہ دا سے تکڑا کس راشد چے پریشر کی نراز ہے تاس تا سویم نازوی چاہتا ویم 00 تا ویم توجہ عبداللہ خیبر پختونخوا دا پولیس آئی جی پی معظم جان سواری تا سلام عقیدت پیش کم چی دا منشیات و خاتمه دا پر ایلیٹ فورسز سرچ اپریشن کم مونگ دا منشیات و خاتمه کی دا حکومت حمایتم کو تعاون کو بے انشاءاللہ او دا چرسو دا پوڑنو دا آئس دا خارسولو اڑیبا دا پولیس او دا ادارو پا نوٹس کی سوک راوی اللہ سوچت کی کوری والا دی کوری جو کتا چی دا چا لاس کتی دا بٹک چرسی تو گورا دی سٹیٹ تم پا کراشی چرتا مولیانو کی سوکنی او گورا لاس سے چاہ کتا دی خیرن بچے لاس سوچت کونی سے چرسی سر انشاءاللہ اگر رسنس دیدا اللہ با خیبر پختونخوا دا منشیات نا پاک کی دا سٹوڈنٹ لائف با محبوب شی مستقبل با روشن شی منشیات با ختم شی نشے تماشے باجو والا با ختم شی ہر دور کے انقلاب با دا مولائی دا منشیات نا بائیکاٹ او دا پبجنان پر رضا کوے که پزورا ہوا ہے پر رضا که پزورا او که پر رضا تیار نہیں صبر کا تا نمبر تیر کا او زما دا مولا نمبر روان دی انشاءاللہ. پاکستان کے پیرانو تبلیغیانو سپین پٹکی سر انقلاب راگے اور انشاءاللہ پاکستان کی زیادہ پکڑے سر انقلاب راگے